ټولو مینوالو ته سلامونه د تاثیر رزړو د شلو یونین کونسل او خلکو د پاره یو غټ خوش خبری خبر چې په 2008 کې چې کوم هیدر اوتی تحصیل رزړو اعلان کړو هغه باقاعده نن نه باقاعده فعال شو او عدالتي عمله پکې تعینات شوه. چیف جسټس پشاور های کورټ چې کوم دی نو هغه والا یو سیول جج عزیز احمد خان مرک جی دا تقریبا جی نو شلو یونین کونسلو د صوابۍ ضلع د ټولو نه غټ تحصیل دی. خو د بدقسمتۍ نه د 2008 نه والې تر 2024 پورې دي کې عدالتي عمله نه وه. مختلف خلکو به د دې مخالفت کو. خو نن چې کوم دی نو چیف جسټس پشاور های کورټ ابراهیم خان په کوششونو باندې نن باقاعده عدالتي عمله چې کوم دی نه منظوره شوه. نوټیفیکیشن شو عزیز احمد خان سیول جج چې کوم دی تعین شو. نو د دې مطلب دا شو چې دا تحصیلو سره فعال شو ځکه ووه ما نو دي کې امیا پیم اکبر باچا او اشفاق خان ایډوکیټ هم ډېر اړو کردار ادا کړی و. هغه یې مختلف لیټرې کړي وې د سیاسي جوماتونو ته ایم پي اے ګانو ته ایم این اے ګانو ته چیف جسټس ته او مختلف عدالتي عملې ته چې کوم دی نو چیټۍ لېږلې وه. نو نن باقاعده نوټیفیکیشن جاري شو. ډېر زبردست کمال شو چې د کالو خان تاڼۍ والا چې کوم دي که د پرملو دي که د یار حسین دي کې به زبردست کمال دا وشي چې د یار حسین چې کومه علاقه ده څلور پنځه یونین کونسل هغه دي هغه به خپل رزړو ته راشي او د رزړو به ځان له یو تحصیل شي. نو چیف جسټس ابراهیم خان چې کوم دی دا د هغه ډېر زیات خواهش و چې رزړ تحصیل چې کوم دی نو چالو شي. نو نن چې کوم دی باقاعده فعال شو عزیز احمد خان سیول جج چې کوم دی نو تعیناتي وشوه باقاعده نوټیفیکیشن وشو. د رزړو خلکو ته مونږ مبارکي ورکوو او دا د لکونو خلکو مطالبه وه چې په رزړو کې دې تحصیل فعال شي. نو دا په 2008 کې چې کوم دی نو حیدر خان هوتی چې کوم دی نو یو د کالو خان هسپتال اپګریډ کړی و او یو چې کوم دی نو د تحصیل رزړو اعلان یې کړی و. خو د بدقسمتۍ نه مختلف دغه و پکې اختلافات و پکې نو دا چاده کو خو چیف جسټس صاحب چې کوم دی نو دا دغه وکړه رزړو خلکو تب اوس چې کوم دی انصاف خپل رزړو کې ملاویږي. نه به اوس نه شاه منصور ته ځي نه به چې کوم دی نو چوټه لاهور ته ځي. دا به چې کوم دی اوس په خپل کور کې په رزړو کې په کرنل شیر کلي کې په عدالتونو کې به دوی ته انصاف ملاویږي. وکیلان به هم چې کوم دی نو اوس خپل رزړو کې کینی. نو دا یو ډېر زبردست کمال شو. ویل ډن چیف جسټس پشاور های کورټ او د وکیلانو صاحبانو چې هغه دې کې ډېر اهم کردار ادا کړ.